دا په سټیم ده خان را روان دي یار بي غماشا دا کار وشي وو بشي کنه یار ګران را تخکاني نو نو ما را کوتي و ما زما زو په خير ان شاء الله او ته دي پاس پاس وځه وځه دا سوق دي خان جي د سکه میلمه دي زما میلمه دي ما ته په سيو میلمه باندې سي چې سکا میلمه ده نو غل به کړه دا خپانه څه لو دا خپانه خان جي ډېر د کار سره دي دا دا کا د ګورو چې دکې ته خو بي دا خان جي تاسو کېنه تاسو کېنه دا کنه دا مجو دا نه راته نه نه جی ګپ لګي اخر کې دا ته ګټونه د خدو دي نو ته غل سړی خو مخسر غل دوسی کنا خیر او ته شکر خو نه وته غل ښکاری ها مرزمنګ ابي زتي کوي ما دا په خپل کوټ کې ها خان جی نو ته مېرما سره لګو پستا خبر او پستا کوم چې نظم ا د پوم پشا دي فلدا ته دي فلدا کو دي چنګو چنګو ما ته څه پته ده دوی ته راشنو جی دسه چراغ دی چراغ داسې تاسو مخ کې اورېدلی یو کنه الادین کا چراغ هغه چې د سلیه کنه نو دیو تی روزی هغه ته چې څه حکم ورکې هر کار کوي داسې دیو او داسې چې دا دیو ده ته تا پته نشته چې دا څومره خیمتي ده دې کې څه کمالات دي ته ته خالي چا ویلې دي چې یاره دا ډېره ګرانه ده اکی پته نشته چې لوړ کې دي لاس ته کوو او بس خوشحالی خوشحالی در دولتون دیو نا مسید سکونه مدا کو سکونه مدا کو مولادی غر تا خوچه تا ما تا کلا سکا پدا کرده دا پا غم دیو دا بود دیو خوانا شد تا تا سکمتا دی چه دی دیو دو دی نو علا دین که چرا مشهور نو با کی سو که چه آو کنا آن قشن تا تخوی می نکن دو دو خیلی دیو سو تا با دیو رو بسا مرد ته راو باسا یار ما دا ډیره ګرانه ده دا نور نور کوم چا نو ولی خان تا ته څه غریب کاری ما شکر دې ما دا زما ام پوت پوت کا غبا دې دا څه دا څه په ځل پور ځنه يم دا کا څه ها دا څه شي دا به زه ته روسته پیک مته اول دا چیرې ما زه څه کوم دا ګوره ډیره ګرانه ده ها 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 دا بالکل هغه چراغ دی د علادین چراغ ته مو کوم دی نو په دا کړه دا دی مو دا به اوس د شین چراغ شي کنه ها دا به د مستر شین کبرستان دی غینه نه پیدا کړه ها ها تا را تو وایا چې دا د خیر سره د سودا دا ډیر ګران دی دا زه نه خرڅوم نه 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 دا ډیر ګران دی او څه چې نه خاطه نه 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 خپانه څه کوي دا وایي ځکه نن دا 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 ګران ورته وایي څو ته ویو ډېر کمپټي وایي دوه نه کړو په تا وایي دا یو خان جی اسه خو پیسې ډېر زیات دي دې خو ما ویل خان دې گزاره وکا نو دوه نه کړو په نو ورکې په دې مخ یو ته سی اوله یو چی سی پتا ته چې دې خان څه څومره پیسې دا دا زه دلته نه غوښنه نه ختم دا کوم خرڅوم او دوی چې زما خان ډېر ښه سړی دی رستا دا پر ټول ډیسکاونټ دا ډیو د سندي کاپټر نه بس راکه مال چې خبر دا و دا یو من دی سب دا دوه نه کوم څه ته ورګي کنه ها ها دا دوه لګ روپي چې شه دي دا بس دی و مګي دیو به تر راشي هغه لا به اډر ورکې نو پیسو پیسو او وځ به پته و دی کنه ته چې کراچي نه درته راځي څومره ټیم لګي یا دا 24 ګینټو کې خدا زم نو دا دیو چې دا به کوئی کاف ناراضي نو څوم نه ټیم بلګي د سې کول څه یو دم خو ناراضي کنه ها کوئی کاف نه ناراضي ټیم بلګي اکی وی کی خبر ډیر زل نه مودا شو اصل کې نو ریس دا کنه ریس کې لب شانت به هغه تا کاری نه کنه اوا کې نه کو دې چې دا وی خې بو کنه نه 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 کنه هغه چرته وی خې دی هغه خو چې ودې شي نو هغه خو لاس ورزې نو دی خو دا دا یو څه ډیر غزان دی کپې پینځه دا نه خرڅې کی ته کې نه دی ودی بس مال راکړه ته زم نه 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 صبر وکړه ولا کړو په یو روپیا کم نه در ان جی اوس څه کار سره دوه لکه روپۍ چې شي دي ستاده پاره په دا دی وو می څو ته ها دا څه کار وکړه دا لږ نو په یو څه دا پینځه پینځه زر په نو ټول نه برګه تا په دوکا کوټه ګانټو دا
الله تزوجك ونوري شيء كم ديلا سكاد بوكي شيك دوت كوم بنك تبغى ناس كي خبر تزواجي خاب وده يقوان سواس كاو وده إيه ده جبت واجوا كديو دي تكاد واسني كديو دي تكاد دي زولا وده يقوان أصلا بدنا دبابة ده خان جيت أبي غماشة دابا تدسي مجيء ديو رانا لك أنا نبيت خبرة بعد كينا وطلعنا بودي بتشيو سكوي بودي بديو مغاش ده سجلة دي سو بوري في سيدي دي بودي جي دي كم هو تشيلو مونا لي بتا ما هو ما نتشيك راكي كنا دبي بب سيدة داس كاتي كنا تاسو د خیر صدا تلرشا او ما تا غدا ودي چې چک داس کوم چې چک وتا کټ خو ودا چې دا کاس چې د وکړه سم خا را پاس چک راوړ ما تر تب گیټ کې ودرې کزه دا به مال راکې پیسې پولیس دا ورکوم دا په ځای په دې مګو چې کاس مشي مګو دا زړه مخ کې شه را دا کنه خو دې دې به خو نه باسا چې کم دې پروت دي چې دې دې نه چې زو دې دا خو به دومره چې دې وي هغه به زه تو زو کې مو دا او کې دې چې دې نه زو دې بیا غتې ګو دې چې یا دا ګولیا دا کار سړېنو چې دا په تا کمې زمانی دی وایو ا د دین کا چزار یا لا پدمی او کی خدای پاک کیا تنای اکثر پیرمونو کی ما کا تی دی او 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 دین کی وہ دیو سنگ دا دی گولم سے گدی و دی وی پک م سوڑا بتے دو ولی گدی وس مگم یا اللہ پس دمیو کی خدایا وس بدا خیر صدر ٹوٹ پاکستان مالدادا کس جو دے گم دیو ماما چرستا ہے دیو سکے چھتے دیو بویم پاکی نستا لاخ مو پیزان د سوز خو خو دیو نیکای نه دو دی ګولیا مولاد د دیو ستیا بیچ استا د تا پک څه چدیږي دیو مم دیو کاکو فاک په دې شي زانه جوړ خو د دیو ته دا کړل یا دا کاکولیا نیکه خود نه زوفی یا لک رام بیلا چرته ورخښوي یار خان خوب مغلو مغلو ډیوین رنگ بوت تب کل راځي زر راشه کنه یار غلط کار خراب لکی بس ځان را رسوا درالم خان جی درالم یار خو خدای دې راولی راشه کنه بابا خان جی درالم خان جی خان جی دا څه کې را سم پالیشی کار ښه پالیشی په دې نه کوي نو چې دا مکه نو د پالیش په شان ښکاري پوښتنه دا کنه ته وای دا دی وتا خان جی نو تا مو دا کار ویلې د مګلو دا هغه خو ګور هغه به ودی خو په کوي آرام به کوي او ته لګې هغه د سې چرته غوسه ور نشي دا ما دا په کتابونو کې خو مونږ دیو چرته ودنه ودی ته دا څنګه دی ودی چې دی خو پونم کوي ما دا دا دیو په داسي او هغه ودی هغه را پاتېږي مخ او لاس به دی لا بي با او هغه چې لمبلې نه یې غستر کې نه کولاويږي دا د بات روم به سوم دی چې دی دا نه نه هغه سر دریاب لزی په دریاب کې لاندې او کله نو باتروم کې چرته لمبلې شي دیو دی بیا وته وای او ما یانم د سره دا ول زم مو ته چې دا څه د دیاب بس ته ډیر دا ول مګې ټول رنگ دې ته بوت نو تا و مګم چې دا نه مګم نو دیو په تا کم څه نه دو دیو را روان دی بس را روان دی ودرېګا و سی و مګا اوه خدای دې د کور را ته خو زه دروازه کې ولاړې ما ما زال لا اسمو زال لو وصو طبيا دفو اقبل تراب نيوم مقا
Dirme ca dar dandi, un po' di simpatia può risolvermi marandi, marata ne ste, marata ne ste. Să-o cam de britu, să mă mată de zama, aca! Po cum nu mă dată să mă da și neacă-mi să mă duc că-i dacă gutul tău la arme! Guzia, dar de eu sunt de bătrân, ia? Nu, nu, eu e bătrân, nu vă rechestre. Bine, pe dar dandii! De unde câte dacă ne-ai gândit ce zici de dacă de masă de jos dacă să păsă păsă de oată mi. Na, na, o tăvel, mă da hande, hande, de nu ucăm bani de băcea negi. Ha, o da se cade, dumpane ucăm date, ce zarte fi, o sună ce de nouă ce zi, dău lăte că pe azi mă-l chide, mate de-l tăgău. De vreca dandi, vreme acasă, eu vă zic stare dacă le-am dat cui cafne. Mai e cine să-l gândi la rabă cum. Au tare la plus, era, pe mă dămâne că ești boj, bă, ce-o, acum de la oașerit de dolar, ce pe mâni laundering, au pe tăni cum cum laundering, au pe cum cum în suie că ești, da, cu la tot din gran carte. Bă, da, eu ne revene carnă stat, bă, zi, da, da, dămâne că ești carnă stat, bă, tu, da, te simt da, că e. Vă stăle racăle de cană, ta pe dumneavoastră boci oace, ori la volă, ta ori cote e carul meu, mă călă. Dar mă, dar pe cana asta e năsăria, mă, pe câte avându că un itiriu dai de timp de ceaza, tu mă răzulte de tiu, ce de cea nicăine și de amănicoi, da sângă în ala asta de unde, au afumut pe măgâliu, măgâliu de divină, da-mi de lucru. Asta, da, da. Da, ce ce de? A, vai? A. Și la că xar cu dir husei vara de auzit dir husa n-a mână ma. O, o când dir husa ma că odată sune cită de altă nuțat i-o bar de varte. N-a dat de acolo de la. La povarie du crara varu, povarie du căsta cur n-a care du. Bem pe Google mane n-a xau căta, pare că căsta cur li du, au lând i-o prietu nasto, au băiat taraclu. Au da șam de că. Vo dir răș de că ne jita sută pata da. Au că ne da, ci bă, ziu de mada să fac. Păi, mă, că te leagă lumea și-o cară. Că te mă, sunt la alam, că ce o să-mi dă-ți eu pe la apasul, ce hedmat pe să iau de iubire. Dă-ți gândi. Nu, mă, dar mă, că da, de oade o apasul oade, să fie dacă... Da, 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 bă, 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 habără da, da, ce dă-și gândi, mă, clar, da, de ce se rău drei gândi. Ha, ha, da, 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 Bă, să și nu călim.